أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زه سابقا ممبر د پرپر یونین کونسل ما یې بولا خبرې کوم په جماعت اسلامي هم نه صدر پاتې شوی یم. دا ویلج کونسل چې کوم دی نو دام د جماعت اسلامي په دغه کې موږ ناست یو موجوده څلور پنځه ممبران زموږ دلته جماعت اسلامي شو. رباني صاحب دې موږ ته دلته کې ډېر زیات کارونه کړي دي. یو خو راته دا کل کړی دی د کلی کې پرشبندیم کړی ده، د سکولونو کې چار دیوالې کړي دي، بجلی پکې کړي دي. بیا په پیشا کلی کې یو اسکول هم جوړ کړی دی په هغه وخت کې. بیا هلته کې چې کومه بجلی جوړه شوې ده په پیشا کلی کې دا هغوی کړې وه. هلته کې بجلی هم نه وه، خلکو غریبانانو به ځانته به بوزي واله او ډېر په تکلیف باندې وو. موږ هغوی سره خبره وکړه چې موږ به تاسو ته دوه کارونه کوي. هغه زه غریب یم، زه به هېڅ هم نشم کولی، خو چلې زه وشومه نو تاسو له به په خیر زه کار کوم. نو قلعه رباني صاحب چې کوم موږ ته کوم کار کړی دی که نه، نو دا هیچا نه دی کړی. او ایم پی چې کوم ایم پی خو زموږ دلته کې پارټي وه دې ځای کې، او د مخکې نه زموږ نه دا سیټ چا ګټلې وه نه ګټلې شوې. خو لکه موږ مجبوري لاړو چې موږ ته څوک کار وکړي، زموږ خبره وشي، نو هغه خدای پاک هغې مهربانه کړه په موږ باندې هغه کار وشو. دې علاقو کې ډېر زیات کارونه کړي دي. او دا ویلج کونسل چې کوم دی دا موږ ګټلې دی د جماعت اسلامي د طرف نه. او د دې پل هغه چې کوم دی دا پل چې کوم دی نو دا موږ ته لکه رباني صاحب کړی ټول موږ ته لکه زیات تورکار چې څنګه زموږ د صدر صاحب و د نیشنل پارټۍ والا چې یاره دا دغه کار ایم پی کړی دی نو داسې پسې رباني صاحب دې ښه کافي کار کړی دی. او یا در خان خبره کوم لکه زه د هغه د پارټۍ نه یم، زه د هغه د پارټۍ نه یم، زه د جماعت اسلامي صدر یم. هغه چې کومه کارنامه کړې ده فضل مردان کې نو ډېر ښکلی کار یې کړی دی. او موږ یې منو بل د پی ټی آی حکومت نه دی نه یو روپیه کار را لوکو او نه کوي. ہاں یو کارو چې افتخار مشوانی چې کوم دی نو هغه لږ زموږ داسې پلولی کې دی خپل دی. هغه پسې موږ لاړو چې صاحب زموږ دا پل دا سیډونه اوبه وړي دي، تاسو دا مهرباني وکړئ موږ ته دا وکړي. زموږ د ناظم صاحب منډې ترړې والې خو هغه دغه باندې بچا د سخت نه کوم. هغه دا 50 لاکھ روپیې دي، ما ته په 20 لاکھ باندې وکړه، خو هغه 50 لاکھ 50 باندې منظور کړې او راغی ابتدا وکړه موږ ته بسېړونه. دغه یو کارنامه پکې شوې د پی ټی آی د طرف نه، دا موږ ته افتخار مشوانی کړې ده. او نور داسې کار نه دی شوی. نو زه د دې دغه ډېر تاسو شکریا ادا کوم چې تاسو موږ له وخت راکړو موږ تاسو سره کېناستو. او ډېره مننه ستاسو. مسایل چې داري چې زمونږ د صدر صاحب چې کومه خبره وکړه دا ایم پی دا اسکول زمونږ د جینکو شته پرایمري ده، چېرته دا موږ ته غټه شي. زمونږ ماشومان موږ یې 1000 روپۍ ورکوو رشتې والله، او هغه هلته کې وړي 15-16 میله فاصله به تقریبا وي. د اوبو تکلیف دي موږ ته، حالات زمونږ ډېر زیات خراب دي. دا روډونه راته ټول خراب دي، لکه زمونږ ټول وسایل جی خراب دي دلته کې. هغه کار چې کوم شوی دی رباني صاحب ایم پی کړی ده ایم پی کړی دی، هغې نه دې خواته بیا هېچا موږ له سونه کړله. نو موږ دا سوال کوو چې یارکه دا اوبو دا کار وشي، دا ډینسپینسری راته وشي، دا یو دا غټ اسکول دی دا علاقام چې دا خدای پاک وکړي اتم دی دا لسم شي، بل دا جینکو دا اسکول دی دا چې تا اتم او لسم شي نو زموږ دا بچي به دا هغه اتو میلیونه خلاص شي. موږ غریبانان یو 1000 روپۍ میاشت به موږ څوک هر وخت چې ده څوک ځینې ماشومان پیاده جیزي تاسو په خپله باندې وګورئ تاسو ته وکړي. او ځینې واړه چې کوم دي هغې چې چار څه وس کېږي 1000 روپۍ ورکوي شیش کوله هغې پکې ځي.